غسار ولا هو كان نه ما واقع خوده نه خسته جی نه اینه ولی خاندی مانه نه نه نن دره کلار سو موبایل کی اخته ای ډبل کې پلی کا زړګان در څوک ډبل کې پلی کا چې ضرورت پوره شي چې پرشمنت په وکم نه 2000 وای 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 ستاد د پښوګین پښوګین اله ټریپل ده نه درا اول پکې غټ څه گیفتینګ پکې اول چې ډایرکټ پوره شي 500 پکې اولم 2000 پوره کیږي ماته کار آی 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 10 زمنګ په شان دی ګولان دی ګولان خبره واره ستا د پیشو نه لکه کټ کوم زه غوتا په دې پیشو باندې وډه تا ولم په ایمان څنګه مې وډه زولې را ته وایا نو خو چې ته دلته پیشو راوالې مونږ وستو چې مونږ ته وګوره څوک هم سره غاړې ته رانږدې کوي نو ته پیشو رالې نیټ مې بیا باجې شو سعیده سعیده آواز درازی خط اولاده اسکار با شروع کی مئی تساوا پایش بی برارا نیتی ده نیتی ده خطی نجوڑ کرده زان لکه زمانی ده خطی نجوڑ شد سلام و علیکم سلام ای خزما آواز درزی ما آواز هم نور اوس په ورزی زما آواز درزی او رازی رازی نو بوتالا دا وختی نه دیره بنی دا بوڑه را ویستو خو آیا چه رازی کنه مویل چی لگ جبکی گا متسر سکه سکه زه څه کوم زه خو سم دم ناست یم دا ګوره نه ګاډي کې نور به زه څه وکم د ګاډي نقل بارم کېنه بار څه کوم بار یخنی ده کنه بیک پیس کېږم وچېږم بار یخنی ده که ګرمي ده یخنی ده بار دا کم ځای دی چې یخنی ده سعودیا نو سعودیا کې خو دومره ګرمي تیزه کې خنی تیزه که خو مونږه غار کړو والا یخنی اوس خو موسم اوس ډېر ښایسته شو مخکې لږه ډېره ګرمي وه خو اوس لکه ښه شو سپږمې کینډا کې خو نه یې ناست کینډا کې نه نه سعودي عرب کې خپله یو ځای دی واو کیا بات ہے تر نن می پختہ خوڑلی دی پختہ د سی خوان دی کړه والله د سی ومی کرا په ولی څنګه ای وعلیکم السلام وره کالا کہے ټول سکرین وټه کوي ښه ټول زوره غچا ته لایک شیر کوم شکرا ته دوزر باندې پنیشمنت دی په 2000 پرشمنت دی زړګه ټول سکرین وټه کوي ټول مو کمال چې څومره یې ستا سکرین وټه کوي پاو دې خبره اورا مړې ته څنګه یې د خدای نیک بخت بیخي ورکه ورکه پته دې نه لګي ځان دې غیب غیب کړی دی زه ای دا پیشو کې د غني قسم د ځان دلته خو ټوپک موپک را سنه ته خو ځان پسې کاڼه رله وایي ته کې ځان او کنه پیشو د موږ نه ښه دی وګوره څنګه یې لوبې موږ ته خو چا څنګه ور بچای چې دا د جان شو د خدای نه یک بخت موږ خواسې خټه کې موږ خواسې لګیا یې بس بیا کارونو کې خواسې لګیا یې موږ کنه دا ګوره نه اوس هم لګیا یې لکه جومات کې لګیا یې څوک ځینې دې واده لو کته یا نه نا کانا نو ای ګورا کانا پاستا کافی کانا تاسو توانو کی ورا سوا دو کوي بس یا اپرا ورا ها یا می تخی نشو یا می دیدا بلا خی نشی زبدی خی نشم ابلا ما شو ما را کانا
مشرك هغه غټه ده، زما نه غټه ښکاري مشره ده. هغه ده. څلور کسان څلور ګلان، ډبل اوپن کوي ابي بان. پور بچای نو دا خو تاسو دواړه نه معلومیږي چې مشره کمای وده او کشره کمای وده. هغه یې به مشره ده. تاسو دی لایب ته ټیم په ټیم بدلیږي که څه چل کوي؟ څلور نه کسان ګلون مونږ ناسته یم، دوه کسان نور، دوه نور، ها دوه یو کسان تن بل شي نور، مننه ډبل کې پلی کوي زرګا 2000 یو ته کس پورا بل، کوي یو څه کس کوي؟ بل، یو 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 ګلولې مننه یو مومن. اوس تھینک ډبل کې یو پلی دشان علی، تھینک یو. زه درته بد بد ګورم ملکه یا ګوره دا جانډې منډې برا ته ما نه خوځې دلته یار دا ځان خا دا خیر ده دا خدای مومن ما دا ډبل کې خوځې پلی کا، کنه زه ګوره بس سړی ډایرکټ بلاک کو ما خا بلاک کې به پروت زه ګوره دلته خپل ګاپ لا راځم دی جنې سګاپ لګوم دا جنې غریب بدسي جنې دا کنه چې خوې پیدا ته وې کچا اغه پوتین نه کې لا گاډه پوتین نه کې رنگ ته چې جوړ کې دا دسي جنې دا गाड़े से कई, गाड़े से कई अगाड़ा चरंग के पुटीनी के होता स्तरे के दसी पीही खोए पे काना द खुदा ने बख्ती या खो माशूम है या जड़े जका और एक शो यार सपूश वालेकुम सलाम ताव काला दुम प्रशांति हम दुम دومره سای چې غټه خزه خدا څنګه چال دی یار والله چې ما شومې که څه چال د بند شوې که غټه که پتا دین نه لګي شومې ما څنګه ما شومې والله که سبا دی وادو کو زامن باندې غټ غټ ګرځي ها ما شومې ام دومره دومره تم رضان دے ڈیر ور کوٹے کو دغه بل را تا وڑا کاری ما شوما کار تما تا غٹا کار زڑا خو نی خو خیر خو غٹا ای تقریبا د پنجی شو کالو برا تا کاری الله پس تا ما تا پوندی و خایا پوندی بیا دی زپی جانا ما تا چا صحیح تجربه خو دلی کم خزی چی ول پوندی چاو دلی اغا بزڑای زما پوندی نه دی چاو دلی خزا تی و خایا پوندی کیمرا و تا ونی زر